Assalamu alaikum, gram dostano, umile ram chitul barata ro jodo khushale astai dostano, mung patira video gano ke ham ta usta mukhtalif kism application no khodal chita us pa ke khasta paise ghatle switch da ke application no chakhaya udana bas break ham wo ta usta mung da bas break bara ke video gano jude creating up bas break ke account judegi aw sanga da bas break la paise last karal ki gi no ka video chali lidli bar da ai button ra ji pai button man click kai no ka video ba ham ta so gore ji sanga bas break ke account judegi Nu nandă, ceașambi uraz da, au bezbrick rules da de ce ceașambi uraz bani dui double pese or keyword da. Mătla bine că certa su, 2000 coin gătii nu agar tășpit zără kigi. Nu de dină pără amu să răham 2000 spins di, dar spin mă zătau su khem jidat sânga kigi, au tău stau găzau khema, ci dină pese sânga legal kigi. Au mă dină cumră pese legal di, nu de gaba zătau stă nenu khema. خود ویڈیو دے شروع کردنا مکی تاسو نه همیشه پرشنه کوج نه غندې وخت نه کوکه چت زمنګ دا ویڈیو تاسو ګوره دم خوخی غنو په د باندې لایک وکي موږ سره خپل نظریات شریک کړئ زمنګ د یونستیک په نامه چینل کوم سبسکرایب کړئ نو دا تاسو سبسکرایب کی بیا بل ایکن باندې کلیک وکړئ ریز نه به آلو وای نظر تاسو دا یو څو سپین تاسو ته همیشه سپین څنګه کیږي دا ګورې نو زمنګ تاسو سر پوینټ یې راکړه د اصل مو سره نن د سو کیږي تاسو کوشش کوئ چې دا سپین چکم دی تاسو په سر چاشمې پرز باندې کوئ ځکه چې دا چاشمې پرز ټول ډبل ورکی ورتا دا ګور زر پوینټ هم تر کړه دا موږ سره 2000 کیږي بیا زر پوینټ نن به قسمت خره نو په دې طریقه باندې تاسو دزینه پیسې ګټلې شي کوینز ګټلې شي دی سپین په طریقه باندې بس بریک نام ها بیا دا پیسې څنګه لګل کیږي را به شیل تا ویلټ تا او ویلټ کې بلتا کیش اوټ باندې کلیک وکړئ کیش اوټ کې دلتا تاسو لیدل شئ چې موږ 2 سنت هم لګل شو 3 سنت هم لګل شو 5 سنت هم لګل شو چې تاسو یې ستې خما چې ما څومره پیسې لګلې دي کني ما د دغه کې ویلو بهم ته ما چې زپ بس بریک دمر کار نو کوم ما چې مر چې راځي اگر ټول متا د ریفرنس کوډ نه راځي او کله نه کله د خپل سپین ز کوم بس نو دا وري 500 سنت مل ته لګلې دلته مل لګلې دلته مل لګلې دلته مل لګلې دي دا خپل د پیپل اکاونټ ته لګلې دي دا فهم کولای شي چې دېز نه 400 سنت لګې او تاسو راځم په دې باندې کلیک وکي بیا پیپل باندې کلیک وکي خپل پیپل اکاونټ جوړو طریقه دا نه وځدا نو هغه ویډیو هم موږ په اخر کې شیر کړی دا کولای شي چې هغه ویډیو هم وګوري خپل پیپل اکاونټ ځانته جوړ کړئ بیا برا شیلتا کې شو باندې با کلیک وکي دا موږ ته ولي کړو تاسو په پاتې سره ساتل کې دا پیسې تر لاسه کړئ دا خو دې تر ساتنه وای خو دا په تری ساتنه کې هم تر لاسه کولای شي دا واز موږ د نن ورځې ویډیو امید لرم چې تاسو باندې راځي تاسو په خوشي وي او پروګرام به مورنم شته کړی وي زموږ د نن ویډیو غاند په اړه زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ مننه ډېر زړه ته الله مو ملشه